اترنګ ګل دی ستا پلاس د اترنګ ګل دی خوښ مې کابل دی ژوند په سواد کې تېرومه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات خوښ یم چې د داسې بازوکه مینوالو د ملګرو همزولو په حضور کې یم استاد اقبال شاکر صاحب دا زما دپاره ډیره لویه خبره ده چې ده په وړاندې زه شعر وایم منیر بنیرې چې زما ډېر ښه ملګری دی ډېر ښه شاعر دی ضمیر صاحب ته د کتاب ډیره زیاته مبارکي وایم او خوشحاله یم خبرونه به تیر شو که ستاسو اجازه یو څو شعرونه به ووایم باچا نوی نظم یې ورته راوړی دی باچا به هم درته ووایم خو د ده نه مخکې یو نوی نظم مې لیکلی هم دغې مشاعرې ته مې ساتلی و خو ژمنه به راسره دا کوئ که کوم پښتون په دغه کې خپل تصویر ګوري په دغې نظم کې خپل سیري سیري ګریوان ګوري خپل لمبه لمبه ماحول ګوري نو دغه غږ به راسره غبرګوئ د نظم عنوان دی دا زما د وطن حال دی د دې نه مخکې یو څو شعرونه دي چې ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره حالاتو راته لاسیخې په خوله پروردګاره ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره حالاتو راته لاسیخې په خوله پروردګاره او په دواره به خلکو کې د سوچ خبره نه ده یوازې وژل کېږي پښتانه پروردګاره ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره حالاتو راته لاسیخې په خوله پروردګاره په دواره به خلکو کې د سوچ خبره نه ده یوازې وژل کېږي پښتانه پروردګاره د نظم عنوان دی چې دا غږ به راسره بدرګه کوي چې دا زما د وطن حال دی شاکر صاحب دا زما د وطن حال دی ژوند په سور انګار ولاړ دی هر سړی په دار ولاړ دی اسرافیل ستا شپېلۍ ته منتظر ټول ښار ولاړ دی د وحشت په بلا مات یو په ګزار د جبر کات یو ګناهګار یو پښتانه یو بوج په واړه کائنات یو د بل لاس زمونږ ګریوان دی ټول جهان راته حیران دی درد مو زړه کې ځالې وکړي مړ د دې دور لقمان دی درد مو زړه کې ځالې وکړي مړ د دې دور لقمان دی د خپل حق غوښتنه نشته داغ پرشته لمنه نشته عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پښتنه نشته عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پښتنه نشته مسلط په موږ دجال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو ژوند زمونږ واکې د بل دی بې منزله مو منزل دی د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی خپل تاریخ مو بې ابرو کړو واک اختیار مو د پردو کړو جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو کوم کمره نه ګزار نشو مګر بیا هم بیدار نشو د مار خپې د لړم سترګې وشوي موږ هوښیار نشو د مار خپې د لړم سترګې وشوي موږ هوښیار نشو باد مو وړی د مور شال دی دا زما د وطن دا زما د وطن حال دی یو د لوږې نه مړ کېږي بلې سر لره ګډېږي عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي دا زما د وطن حال دی یو د لوږې نه مړ کېږي بلې سر لره ګډېږي عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي یو وخته په ویر ژړا کې احساس نشته په دنیا کې داسې ظلم په موږ وشو نه دی شوی کربلا کې دې لیوانو په ځنګل کې څوک د ځان پوښتنه وکړي داسې څوک را پیدا نه شو چې دا منځان وکړي سور په وینو هر دیوال دی دا زما د وطن حال دی سور په وینو هر دیوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړه مشران یې راته مړه کړه په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه پټې سترګې چې په خولې و تنګ بیخي د ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته
چوپه پټې سترګې چوپه خولې تنگ بیخي له ژوندانې راوتلی تېره نه شو د ښامار خوله کې پراته یو د خپل راتلونکی رانه هیر شو په لمبو کې مې ژوند تیر شو خپل راتلونکی رانه هیر شو په لمبو کې مې ژوند تیر شو چې سا نه شو اغستلی ظلم دلته دومره ډیر شو د دې وخت هر یو فرغون ته بل موسی را پیدا نه شو چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو دې حالاتو ته دې خیال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی څو پیړۍ وشوي چې ویر دی لاس خپو کې مې زنځیر دی ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور وکل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا کیسه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه موږ له دې کفس اسات کړه اسرافیل ته موریات کړه چې پوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه التجا نه دی او سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی څو پیړۍ وشوي چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور وکل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا کیسه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه د قیامت په انتظار یو دا غیمه ختمه کړه خدایه مونږ له دې کفس اسات کړه اسرافیل ته موریات کړه چې پوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه التجا نه دی او سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی باچا نظم به ووایم هغې نه مخکې یو دوه درې شعرونه دی چې زما په فن او په هنر باندې د اور ولګي زما په فن او په هنر باندې د اور ولګي چې پکې فکر د خپل کام او د ولس نه کوم په دې چینه کې د انسان وینه راځي باکره مونځ د قضا شي خو په دې اوبو اودس نه کوم قربان مو زما په فن او په هنر باندې د اور ولګي چې پکې فکر د خپل کام او د ولس نه کوم په دې چینه کې د انسان وینه راځي باکره مونځ د قضا شي خو په دې اوبو اودس نه کوم باچا خبره واوره زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره د خپل بیوسه وطن بیا تا ته اختیار درکوو واک د خپل کلی درکوو هم د خار درکوو حقدار دی بولو بیا په لاس کې اقتدار درکوو د یو بدلون په صداقت لوی افتخار درکوو در پسې زو روان یو لقب د سالار درکوو رسۍ د عدل او انصاف تا ته د دار درکوو د حوصلې دوا اوس هم لکه بیمار درکوو د مینې حد دی درجه درته د پلار درکوو زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنګ ولې دی د دې حالاتو په کفس کې ولس تنګ ولې دی د دې غیسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولې دی هر یو وګړی د دې وران وطن ملنګ ولې دی د محبت نه د نفرت کا دومره دنګ ولې دی د کلمونو سکو کړی دومره زنګ ولې دی زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم در نزیا نشي زمونږ د ارمانونو تخم په هر یو ذهن دی راخور ستا د فکرونو تخم لاسو کې شین دولا د امن د سوالونو تخم د زړه په للمه غواړو ستا د کردارونو تخم لرې کول غواړي له دې ځای د ورونو تخم هر څوک راوړي دلته د خپلو مذهبونو تخم زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره په تورو ورځو کې د جنگ پرته اسمان د امن په ځمکه جوړې کړي کوترې ماشومان د امن ور باندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان د امن په مرۍ ناستې خودغرضه قاتلان د امن په مرۍ ناستې خودغرضه قاتلان د امن کېږدي نومونه په بچو اوس افغانان د امن ته ورته وکړه په غوږونو کې اذان د امن زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره دا په مرمیو سورې شوي دیوالونه ګوري دا په بارودو سوځېدلي مکتبونه ګوري د بېګناه خلکو په خپو کې زنځیرونه ګوري د خپل اولس په ډکو سترګو کې سوالونه ګوري په دې سوالونو کې دننه ځوابونه ګوري زما د ډیر زپلی کام باچا خبره واوره د دې نظام تکمیل پکار دی بل نظام پکار دی د دې تیارو خلاف باچا جدي اقدام پکار دی د دې سپېڅلې خاورې قدر احترام پکار دی چې وي صادق داسې
خیبر زمونږ د کام په کار دی د ولس خوب نشته باچا د دوی آرام په کار دی مبارزې ته خو د وسیله دوام په کار دی زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره د دې وران شوي وطن درد خپل که احسان به دې وي که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ